وحده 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 لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثيل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا وقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تبرك بالقرآن فإنه كلام الله. عزیزانو کزما بیانونا تاسو اوریدلی نو تاسو با باز خبرو باندې پویوے چې زه دا خبره بار بار کوم چې زمنګا جلسه تقریرونا کول او اوریدل دا رواج ګرځیدلې بلکه د دین باز احکام چې منتا سوی کو لکمنز روجا کل کل کالونو کی یونیم سڑے حج کئی پی فرچ زکاة دا باز ذکر فکر دا اللہ نوم آغستل دا زمنگا رواج گرځیدلی کله چې یو کار بطور رواج کیږي هغه کې اثر جواب راکی هغه کې اثر د کلی والا خلق هغه ته فکرم نه کیږي خلق وای چیر پلار نه کوم منځونه کول منګیم کو پلار نه کوم زکات ورکولو کچا سره مال وی منګیم ورکو په خوا زمانو نه چې کلا څوک مالدار وی حج په فرض شي زی او تسبی پلا سبحان الله الحمدلله بس دا خو یو طریقه روانه ده هر هغه شی چې هغه رواج او رسم جوړ شي اثر خلق توجه هغه لنه کوي
زکه چې خلق بس هغې سره عادت شي. د دې بلا شی مثالونه شته، خو ټایم کمزوری دی، په مثالونو به نه خرابو. او دا دستور دی چې کم یو شی دستور او رواج وګرځي، هغه د خلقو نظر نه پریوزي، په هغې نه څوک غیرت کوي نه پې څوک غصه کوي. رواج وي لکه موږ تاسو د ښځو څومره زیات عزت کوو، پټ یې ساتو، عزت یې کوو که نه کوو. زمنګ ستاسو د ښځې نوم چې څوک وادي خپه کېږو که نه خپه کېږو، زمنګ کور ته چې څوک ګوري خپه کېږو که نه، خولې خو هم شته که نه، الله دې وکړي چې وي او نه وایه ښه. زمنګ کورونو ته څوک چې ننوځي موږ یې پرېږدو؟ خو بعضې خلک او بعضې ځایونه هغې کې خلک د خلکو کورونو ته ننوځي که نه ننوځي. لکه ایره منډی په لاهور کې یو ځای دی، ناکاره چکلی ټتی پتی پکې دي، هلته خلک کورونو ته ځي که نه ځي؟ هلته د کور په ننوتو څوک جګړه کوي که خوشحالېږي؟ خو هم زموږ غوندې انسانان دي، بریتونه هم شته، ګیریم کېږي، د هغو د ښځو ویښته زموږ د ښځو نه اوږده دي، کیدای شي د هغوی ښځې موږ نه ښکلي وي. خو هلته رواج دی، نو دومره غلط کار کېږي خلک پې بده. ولې؟ ولې رواج دی. ناکاره نه ناکاره شی چې رواج جوړ شي خلک پې بده. هر هغه شی چې هغې سره جسم بلد شي، هغې نه بیا جسم نه خوږیږي. موږ تاسو ټوله ورځ یو بل سره لاس میلاوو، خو نه مو لاس خارخ کوي نه تخنیږي او نه څوک بده ګڼي. خو بعضې ځایونه داسې دي چې هغه لاسونو سره عادت هغې ځای له دې که چاله لاس ور وړه خل پې سخ خپه کېږي. وجه څه ده؟ رواج نشته. سپک نه سپک شی چې کله په رواج کې راشي هغه عزتمن شي. عزیزانو، د قرآن پرېښودل، قرآن کریم تش د تلاوت کتاب ګڼل، قرآن کریم د ګټې ذریعه ګڼل، قرآن کریم باندې کسب کول، پیسې جمع کول، قرآن کریم د احکامو پروا نه ساتل، د قرآن کریم معنا نه زده کول، قرآن کریم حکمونو ته توجه نه ورکول، دا په اسلام کې ډیره لویه ګناه ده. اسلام کې د دې نه غټ کفر جواب راکې بل نشته. اسلام کې د ټولو نه لوی کفر دا دی چې د رب کتاب نه مانی. کشته پکې بل تاسو ته به پته وي، ځکه چې هوښیار خلک مولیانو ته به پته وي. زمونږ دا واړوکې غونې کپره دا وایي چې ټولو نه لوی کفر دا دی چې د خدای کتاب نه مانی. ځکه چې د خدای کتاب نه مانی ته هیڅ شی هم نه شي منی. هر څه چې د منلو والا چې څه دي اغا چرته دی؟ یوره پیغمبر، پیغمبر په دې قرآن کې دی. پیغمبر موږ ته چا ښودلی دی؟ یوره الله، الله موږ ته چا ښودلی دی؟ موږ ورسره میلاو شوي خو نه یو؟ وفه دې رالېږلی دی بره نه، موږ ورلېږلی دی. دې قرآن موږ ته ویلي دي چې رب شته، خو زمونږ دا یقین دی چې دا بره نه راغلی دی، دا زمونږ ایمان دی. سنت دی قرآن موږ ته ښودلی دی.
مور مور دا مونږ ته دی قران خودلی، حلال حلال دی دا دی قران خودلی، حرام حرام دی دا دی قران خودلی، الله یو دے شریک نه لري دی قران خودلی. کله چې دا قران د مخه نه لاړ دینه لوی کفر دنیا کې بل زمنګ رواج دی چې مونږ دا پرې خیر دی، مونږ دی باندې خپه نه یو سړی ځان ملامت نه ګڼي، اعلان کې مونږ دا ټولو پرې خیر دی. یو یو پاسوا تپوس ته کوا قران کې الله څه وای، فاتحه کې څه وای، بقره کې څه وای، آل عمران کې څه وای، نساء کې څه وای، کرتے کرتے و ناستا ورسا تا ته بسړے صرف دا وای هره جی زم ولا نه دا څوک نه وای چې زم مسلمان زم مسلمان نه. الان کې ویل دا پکار دی چې مونږه وایو زکه چې ته د رب کتاب نه نه خبر، رب تا ته چرا لګلی دی تا ته پتا نشتا، ته ژوند پڅ تیروي تا ته پتا نشتا، ته څه کوې دا ولې کوې تا ته پتا نشته. هرې جی ملایان وای نو مونږ ولې کوي، هرې جی ملایان وای نو روژه ولې ساتي، هرې جی ملایان وای نو مور ولې نه نکاح کوي، یاره بس خلک نه نکاح کوي وي آرام ده. یعنی یو کار هم ته بطور حکم الهی نه کوې، دا هر یو کار بطور حکم ملا کوې. تا ته پته ده چې انما الاعمال بالنیات، ستا نیت ډیر خراب ده. ته دین باندې عمل کوي بطور دې چې چا وی چې مازیګر ده، خبر نه چې مازیګر ده او کنه ده، خو چا وی چې مازیګر ده. نو د قران پر خودل، قران لا توجه نه ورکول لو یا گناه ده، ډیر لویه ګنا ده. خو رواج ګرځېدلې ده خلک یې بده، حالان کې دا ډیره خطرناک خبره. قرآن پرې خودل دومره عامه مسله ګرځېدلې ده، د قرآن نه منل دا دومره سیمپل مسله ګرځېدلې ده، قرآن لا توجه نه ورکول دا دومره سیمپل مسئلہ ګرځېدلې ده. چې کم سړی قرآن ډیر نیغ نیغ کوي، خلق وایي چې دا عقیده خرابه ده، دا یو قرآن منی بل څه شی، یو قرآن منی بل دته د قرآن یو ښکاري چې یو یعنی دله داسې وړوکې غوني شیخ کر و د څلورو پښو خر صاحبه چې قرآن څوک ومني ټول مومن به یې ومنل. څومره څه چې رسول الله را وړي دي او رښتیا د برنه راغلي دي، هر هغه څه چې رښتیا برنه راغلي دي، نو چې چا قرآن ومنه هغه یې ټول ومنل. قرآن وایي الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. قرآن سورت قرآن کریم په حجۃ الوداع کې دا آیت را نازل شوی دی الله طرف نه. حجۃ الوداع په وخت کې خلاصه لیکلې وا، منیا وا، قدوری وا، هدایا وا، جواب را کوي کنه ګونګیانو، رشید البیان و، شامی و، علمگیری و، بخاری و، بیحقی و، مسلم و، د کائنات د کتاب نسیوا بل کتاب و. الله سوی الیوم اکملت لکم دینکم، اے پیغمبرا دا ټول امت ته خوشخبری ورکړه، نن می درته دین کامل کا. معلومیږي چې د مخلوق د کتابونو لیکلو نه مخکې الله دینه مکمل کړ. یعنی دا یو قرآن صحابه او سره ور سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمودات د دې قرآن په زمن کې هغوی اورېدل. قرآن چا ورته خودلې و؟ رسول الله خودلې.
پیغمبر دے قرآن ورته خود لے نو چھ یو سڑے نبی سرا قرآن وئی نو سنت ور سرا راضی زکہ چھ سنت چھ شے دے دے نبی زندگی نبی چھ کئی نبی چھ خوری نبی چنگا آغستل کئی نبی چنگا وعدہ کئی نبی چنگا خان دی نبی چنگا غم کئی اگا چنگا خادی کئی اگا چنگا جرگہ کئی اگا چنگا معاملہ کئی خجو سرا چھ سلوک کئی لونو سرا چھ سلوک کئی دا دا پیغمبر سنت دی دا ور سرا روان دی اللہ ورتی الیوم اکملت لکم دینکم دین مکمل شو مولیان وئی چھ نجی دا زمنگا کابیرین دا علماء کتابونه لیکلی دی آغا کتابونه من منو چھ دا آغی نا رستو لیکلی شوی دی پا آغو کتابونو جنگو نکو اے کلا چھ مناظره وی عوامو دا خبر تاسو تکوم زما مقصد تقریر نده پو یول دی پو تقریرو نو زستڑے شوی پو چگو استلو زستڑے شوی دا خکولی خکولی آوازو ناو شیرو نا پا دیز کڑی دلی چا پایدائی ایچ پایدائی من دا کڑی عوامو پو یول مغارم کرشتیا ځان مسلمان جوړول غواړی ځان پوه کې تا ته پته ده چې عربو ویزه ملاویږي په 15-20 لاکھ او دام در ته پته ده چې عربو کې هغه سړی ښې پیسې ګټي چې هغه ګاډ زدی عربو کې هغه سړی ښې پیسې ګټي چې انجینیر وي هغه سړی ښې پیسې ګټي چې کمپیوټر زدی هغه سړی ښې پیسې ګټي چې پیپونو فټینګ زدی د بجلی فټینګ څه هنر ورسره وي هغه ښه پیسه ګټي نو ته په 15-20 لاکھ باندې ویزه اخلي که نه اخلي بیا په خپل زوی باندې دا پیپونو فټینګ زده کوي که نه هلکه و جواب راکوه کم هنر چې په عربو کې لګي پیسې په ملاویږي هغه هنر په زویز د کای کنه مستری سره د کړي یاره چې زده کی بیا بل تټ رټ کې خونی شي چلوي ک عربو کې څومره عمر تیرې استاد وې چلويختي څومره چلويختو نه زیات خونه تیرې د چلويختو کالو ژوند د پارا په زوی باندې انجینیرینګز د کای په فټری په زده کای او ڈرائیونگ ور باندې زده کوي د سریه تړل ور باندې زده کوي څه لوبه خامه خاص د کوي ځکه چې څلوېخ کاله زندگی را روانه ده قبر نه پس مرگ نه پس الله سره په آخرت کې مونږ څومره ځی تیرو عمر به څومره ای په زرګونه کاله په لکونه کاله په کروڑونه کاله کم هنر دی ولز د کړه دی الته خو صرف دا انجینیرینګ چلی کی ما وری دلی دی خبر نه ام کده شي تاسو ما ته وای چې نه دین علاوه په بل شي سړی رسی هغه ما ته مو خای تاسو مليانو ته کده شي پته ځکه چې تاسو مليانو سره خډیر کتابونه دي چې کله مناظره وی یو ملا سره څو کتابونه پراته وی دا بل سره څومره پراته وی دا جګړه چی شي جوړه کړي ده دې کتابونو جوړ کړی دا یو کتاب را واخلې جګړې ختمې خدا یو کتاب را غستل خو کنزل دین نن سبا بقاعده خلق خسړی ته کافر وای چې څوک دا یو کتاب مانی او خلق ته څه وای دا قران مانی ګورا دا حدیث نه مانی دا قران مانی دا پیغمبر نه مانی خړو وخړو چې پیغمبر نه منم قران ما خپل لیدلې دی راوړم مده قران زما تر راوړې جواب راک زمونږ د کلی ملک صاحب راوړې چې سنت نه منم ما ته د پیغمبر دا اطلاع او دا د قران دا اطلاع ما ته چا راوړې ده چا راوړې ده دا خو مونږ ته پیغمبر راوړې ده دا څنګه کېدی شي چې یو سړی سنت نه مني وا به قرآن ومني عزیزه ځان پوه کا قرآن منل نن عیب جوړ شوی دی
قرآن طرف تا دعوت ورکول والا چه خلق گمراهی گرنی او دو قرآن زد کول منگ عیب گرنو زما پلار نه مشران خلق ناستی تا پوسته او که قرآن دی زد کرده ده پا معنی پویگی دا انجینیرنگ دی زده ده نقشه دی را غسته ده جنت تروانی لار در تا معلومه ده جنت خی طرف تا ده که گست طرف تا ده لوڑی ڈیری دی که جوری ڈیری دی لس قدم لره دی که پنزیوش قدم مشرق طرف تا دی که مغرب طرف تا جنت کم زیده معلوم دی لاره معلومه دا اللہ لورزو چرتا وسیگی کم زیده که دی صبر او چت تی پا چشی که با ورزو تنگا کیل تطلل غواری جاس کی تلیشو راکیٹ کی تلیشو مالا و خایا آغا سوارلی و خایا چه رابطا پی ورسه سوا دو قرآن نشتا ما تا آغا لار و خایا چه زما رابطا و جنت تا تلی دو قرآن نسوا ما تا آغا سورس و خایا چه رب رضا کی خو قرآن نبغیر واو با وی خوشوندی بدی نی بغیر دو شوندو واو ویلی سی لگی راتا ہو آیا تی وای دیار لسو کال خلکو واو ووی بغیر دو شوندو نا دا بڑاگان مشران مری زمنگ پلاران مری نیکونم مری نیاگان ممڑیشوی ور نیکونم ممڑشول قرآن نا خبر خو کچوک ہوئی چی یرا دا چنگم او دا زمانگ نکونو تا کافر ہوئی فرعون کاکا مو پی جند فرعون کاکا مو پی جند اللہ کچنگی نا پی جند فرعون کاکا زمانگ ستا سو دیر مشر ہو اللہ دے دے تبا کی لکا چی تبا دے فرعون کاکا ہم دا غپرا پی گنڈا کولا دا موسیٰ علیہ السلام پا مخ کی چی کلا موسیٰ علیہ السلام ورطوی چی اللہ براوسی گی رب دے واحد لا شریک لہو دے تر رب نئی خڑو تالا پتا نشتا رب بل دے اپیدا کول کوی مڑ کول کوی فرعون ورطوی چی دا که دا ما اگا آیت کریمہ دے چی فما بالو القرون الاولا خلقو تا موسیٰ علیہ السلام بدنامی ورطوی چی خجی دا کی دا دا فما بالو القرون الاولا دا پلار نکم چی مڑ دی دو پا برا کستا چا خیال دے پر غان کا کاوی چی دا حمولا سڑے دے جذبہ کی برا شی او باوی چی طول کاپیر دی نو دا خلق برا پا چی چیز من پلار نکتا دے کاپیر ہوئے موسیٰ علیہ السلام دا چا پیغمبر ہو اگا ورطهی چه این المها این در ربی فی کتاب دا تاسو مخامخ چه کم ناسته پر غان که که تا استا چه چومر ملگری دیده خو تک سر کپیر دیده که شک نشتا خو تا نمخ که چه کم تیر دیده خو علم زمارب تا ده ما تا پتا نشتا سری خبره هوا تا لڑنن منگ تاسو دا خبره کو کنن دا بیان چه سنگ چو کاوری ولی زمانگ دا پلار نکه کپیر تلیدی چه علمها عند ربی فی کتاب خود تا خوروان یہ پلار نے کپرے دا چھ سنگ تلی دی اگوی سر براب حساب کئی خود تا سر خود پتا نشتا روانی کرایا در سر نشتا روانی گاڑے در سر نشتا روانی پخے دے نشتا روانی سترگ دے نشتا جنت لٹوے مزغ دے نشتا اللہ لٹوے دی باندی با اللہ منگ تا ملاو شی علاکہ سوچ مکڑے دے پدے شپے سوچ ہو کے بس دائی کیوں تقریر پدے سوچ ہو کے ضروری ندا چھے منگ سہارو بیگا تقریرو ناورو او منگ آوازو ناورو چھے رجی خکولے آواز دے یرجی ڈیر بارو بالم دے یرجی چمرہ خکولے پگڑے والے وا یر جی او گورا سترگی او دا مخدا سے نورانی پڑکے دا
یاد و ساتا دا قرآن کریم دا امت پا اتفاق سر غرز والے دے. یرے جی دا خو یو توائی چا غرز والے دے یہ چام وہ نوی ستا یواز خبر خو نچلی گی مڑا لیوا نئے شابڑا کے ناستے او وی چھے ٹولی دنیا غرز والے دے کم دے چھے من غرز والے دے واقعی خبر دا دا ٹولی دنیا فیصلہ منگا نشو کوئے دا فیصلہ بچوک کئی رزے چھے اللہ نا پختنو. اے زما پر وردگارا تا تا پتا دا تد تمام دنیا دزڑنو نا خبری ان قلوب بنی آدم بین اصبعی الرحمن کیف یشاء. الہ العالمین من توایا چھ منگا دا دین دا قرآن پرخے دے او کنا. قرآن کریم اعلان کوی چھ کلا ورز دا قیامت چھ زما رب وائی وقال الرسول ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. برنا فیصلہ راغلا زما رب وی پورز د قیامت باندی با جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پمخ کے فریاد کئی وی با یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. الہ العالمین زما دے قوم دا قرآن شات غرز والے او قرآن وی نو چھے رب وی من بے نما نو چھے من غرز والے دے من قرآن غرز والے دے. عزیزان من سرا د شیرونو د کتابونو قدر شتا من سرا د خپلو استادانو د تقریرونو د کیسټو قدر شتا. مالا کچری یو مشر کلی کی یو نصیحتو کی نزا غا هم زړه سرا لگاوم مگر رب العالمین مالا قرآن کی چویلی دی دی سرا زما تعلق مانا سحر رب چغواڑی مانا بیگالا چغواڑی مالا دشپی چو حکم کوی مالا دورج چو حکم کوی د پلار مور پا بارا کے چوائی د گوانڈیانو پا بارا کے چوائی د علماو پا بارا کے چوائی د حکمران پا بارا کے چوائی د معاشر پا بارا کے چوائی د خج پا بارا کے چوائی دا اولاد پا بارا کے چوائی دا کاروبار پا بارا کے چوائی دا منتا پتا تا خویل چی بہار راشی زب در شبا تا خویل چی بہار راشی زب در شما دروغ جن وی بہار تیر شو ترا نغلے. اے عزیزا تا خوی چھ ما تا رب العالمین کتاب را لے گلے دے تا بچی کل را واغست دا سے بد اخکول کا تا با دنیا تا دا تا اصور ور کولو چھ زپ دی کتاب باندے ڈیر مینی امام. ما خو تولی دے اتیاو کالو کی دی دی دمانز دا اتیاو کالو کی دی یو حکم تی معلوم نکو تو خوائے زرب باندے مین یماو درب کتاب باندے نپوئے گے تا عربو کی چلویخ کالا تی ربیب یو شپگ زرا یا و زرا رو پی تنخوا دا پارا حل تا عربیز دا کئی لگی آئے برطانیے تا چیزے انگریزیز دا کئی لگی آئے پبلک سکول تا دیزوے چھولے وے
ولی جی نن سبا انگریزی دا وقت ضرورت تے چھ بچے میں انگریزی زدہ کی دا بچی دی پا دنیا کی یا چل ویخ کال دی یا اتیا دے نزیات ودا لابند استاد دی بچی آخرت کے زرگنا لکن کال دی تا دا غو زرگنو لکنو کالو دا پارا قرآن زدنکو اللہ اکبر تا ہر مزدوری اکڑا تا ہر چوک خوشا لکا ولی دا قرآن دا کلی جماعت کی ویلے اشی داسی کتاب دے معجز کتاب دے دا داسی کتاب دے چک چری ہندوی وی ہم پدی کی غلطی کولے نئی ہندو غلط ولی شی نئی سکھ غلط ولی شی ذمہ داری چاغست دا انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون اے عزیزا بس دمرا جڑا کافی دا یر جی دا مسلمین دی دا گمرا دی یر جی دا عثمانی والا دی دا گمرا دی یر جی دا خو احناف تی دا مشرکان دی یر جی دا خو غیر مقلدین دی دا وہابیان دی دا خو گمرا دی یر جی دا خو لا سنا دا سی دا سی کوی دا گمرا دی یر جی دا بارا ربی الاول کوی دا گمرا دی یر جی دا ودنو کی گڑی گی دا گمرا دی اے دا پاکستان مسلمانا اتیا کالا زندگی زما او تا دی باندی تیری گی چھ زدے او بندے ام بریلی تا گمرا وائم کز برے لے ام آدے او بندی تا گمرا وائم کز پنچ پیرے ام آز بیدتی تا گمرا وائم کز بیدتی ام آز پنچ پیری تا گمرا وائم زما اوستا اتیا کالا صرف اور صرف غیبتونو تیری گی اتیا کالا پا گوتو اگدولو تیری گی تچے بل پا غشو ولی دا سی پوشا تچے بل پا غشو ولی دا سی پوشا چے دا غشی بدستا پلور اے خلقا زما استا اتیا کالا پا دی تیری گی دا سی دے دا مڑا دا بریلیان دی مڑا دا پنچ پیریان دی مڑا دا مسلمین دی مڑا دا پلن کی خیل دی اے مسلمانا دغا قرآن والولا نپو دیو بندیت والا وایا تراغلے دے نپو پنچ پیریان وایا تراغلے دے نپو غیر مقلدین وایا تراغلے دے نپو مسلمین وایا تراغلے دے خلقا آیت را غلے دے دے چشی پا بارکے قرآن پا بارکے کہ قرآن چا منلو کہ دے تور دے دے بلال پشان دیر قدر مند دے او کہ دا سپین دے چھ قرآن نمانی دا ابو جہل پشان سخت بیزت دے پھر غون دیر لوئی بادشاہ دے کہ دے شرنگ ڈول نبا مخکولے ہو زمان دا پارا دیر سپک دے ولی دا اللہ کتاب نمانی کفر او اسلام دا دا تروالی و دا سپینوالی شے ندے کفر او اسلام دا اللہ دا کتاب منلو او دا نمنلو فلسفہ دا سوک دا اللہ کتاب منی مسلمان دے سوک دا اللہ کتاب نمانی کافر دانا چھ پاکستانے دے سعودی کی اسی گی مدینہ کی اسی گی مکہ کی اسی گی دا پیغمبر علیہ السلام روزہ لزل علی دلی دا زمنگا حکمرانان سوئی زدوم رزل بیت اللہ تننو تیما ما تا دا حرم شریف دروازہ کلاو دا ندا خواب جہل تم کلاوی دا دا چا کمال کمال دا چشی منل دی قرآن منل دی بس دا سی قرآن دے چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
قسم وخوري چې زبا نن نبات شات نه خورم. قرآن ورته وی لم تحرم ما احل الله لك، ته هغه شی څنګه حرامی چې ما حلال کړی دی. پیغمبر وی چې بس خورم به جی. دا داسې قرآن دی چې د ده خبره پیغمبر هم منی، پیغمبر هم منی. مهربانی وکړه خوځېږې مې یوه خبره کوم. دا سپین چادر والا لک لک پاڅوي تا لسونه کولاو کا اب صحیح کې نه ځه. داسې به نه کېنې چې د مشکوک حالت کې کېنې. ها موږ چې د سټنټو دومره ولاړ یو که نه، دا کله چې سړی راځي پکار دی تاسو ښه خلک یې په داسې انداز مه راځئ چې تا داسې مخ تړلی وي که نه، سبا به چا ټوکرې کړی وي بیا به وایي چېره ټوکرې شوم. خیال کوئ ده داسې خو نه ده. بهرحال ما خبره کوله، ما چې کوم آیاتونه ویلي دي د دې آیاتونو مختصره خبره کوم. ما درته وویل چې زما مقصد تقریر زه ګوره د الیکشن او د وټون مولا نه یم. د وټونو مطلب مې دا نه دی چې زه خلقو پسې خبرې کوم. د دې نه مې مراد دا دی چې بعضې مولا تقریرونه دې دپاره کوي چې فالوور زیاتوي. څه کوي یاره جی؟ بس چې هلته لاړ شو چې بیا زموږ ملګري جوړ شي، زموږ بیان واوري چې زموږ ملګري جوړ شي. زه ملګري نه جوړوم ځان پوهې. زه یکې یو ملګری لرمه او هغه ملګری خوشحالولم غواړم. زه د هغه او ته او وایم، نه ته یې نه وایم، بس چې هغه رانه خفه نه شي. نورو د چا زه په کیسه کې که څوک سلام اچوي خوشحال دي، که نه یې اچوي لس ځله دې خوشحال وي. که څوک ټلیفون کوي یو ځل دې خوشحال وي، نه یې کوي لس ځل دې خوشحال وي. څوک دعا کوي یو ځل دې خوشحال وي، چې نه یې کوي سل ځله دې خوشحال وي. زه مخلوق پروا نه ساتم، صرف د رب پروا ساتم. نو ضروری نه ده چې زه تقریرونو کې صرف دا چې پالو ورس مې زیات شي. پالو ورس دی خدای پالو ورس کی مونږ یې څه کوو. زما مقصد دا دی چې یوه ګنټه نیمه ګنټه مونږ کوم ځای کې خبره کوو چې خلک عبرت واخلي. شوهو دا ژوند مو څنګه تیر کړ. یو وړه غونې قصه بیانوم، بیا دا آیاتونه بیانوم که ژوند وي. امام فخر الدین رازی غالبا واقع ما تسیاد نه ده، خدا سی عالم ده غالبا ده ده بعد بادشاہ چې کله عیدګاه ته وتو نو د اختر مونږ به ده کولو. ده غټ عالم و د علاقه. ایوا ورځ د اختر مونږ ده ده لانړ خو مخ کې داسې مولیان وو چې هغه داسې مولیان نه وو چې مولا نه دی راغلی. الله مولی صاحب ته مخ کې خپل کار به کوي. مولیانو دا ځان چې نن بیزته کړی دی دا مولیانو بیزته کړی دی. کنی مولا کې ډېر لوی پاور دی. امام فخر الدین رازی نه دی راوتی. مجال شته چې بادشاه ببل سړي ته ووایي چې مخکې شه، یا ببل مولا ووایي چې زه مخې ته ځم. یاره دا موز دی، دا خو زم کولی شم. نن که په محله کې یو مولا نکاح نه تړي نو بل ورته چک ناست وي. یو مولا محله نه قوم ولا شړلې نی، بل ورته نیغ راغلې. دا غم ور سره نشته چې زما دا بل مولا دې په څه شي بي عزت کا. خو زما دا قوم او د اسلام سړی وو. دا غیرت په منګه کې نه دی پاتې. خو په خوا وو هغو خلکو خبره کو. امام فخر الدین رازی روانه وو ته بادشاه وویل چې دا څنګه روانه یاره جی؟ والله که په یو ګرانه ده. جواب یې ولیږه، خیر دی څنګه ناوخته کله به راوځي؟ هغه وته چې زه نه درځم. وی کله څنګه به راوځي؟ جی راوځي خو به خامخا، ځکه چې مونږ به څوک کوي. ورته وایي چې او په یو شرط به وځمه چې بادشاه به په خپله راځي او ټانګه کې به آس خلاص کی او د آس په ځای به ځان پکې وتړي او بیا به دی دا ټانګه او رېړه کش کوي او ما به بوزي عیدګاه پورې چې زه مونځ وکړم بیا به مې بادشاه راولي. بادشاہ ورته وی چې دا خو آسانه سودا ده. دا ولی بادشاہ دې ته تیارې ده؟ مولا خپل مقام خودلی و. بادشاہ په دې فخر محسوسولو چې زه دې ټانګه کې بوزم.
تالا با ڈی سی بخ کشی ٹانگے تا، ایس پی بدل را شی، ایسو چگوٹ کے بدل را شی، چی وطا ہوائی چی دا خرپ زی پکی زان و تڑا قسم پا خودے چی نی نی دی واچائی تا زان خود لے دے چی تا دو پیسو نائی. بادشاہ لاڑو دا خر یا دا اس پا زی زان و تڑلو کی نولے دے شیخ ناست پا ٹانگا کی ادگاہ تراغ منزیو کو بیا پٹانگ کے ناستے او خلقو بیا لید چی بادشاہ بوتل دا اس پزے بادشاہ جان تڑلے دے دوادرے ورز تیرے شوی بادشاہ ورگے ورطوی چی مولانا سیب تا چی سوی ما خو حکم اومنلو خو علماء خو بے وجی کار نکی مقصد دے سو زما زلیل ول دے مقصد وو اخپل عزت تے مقصد وو قصہ چوا بادشاہ چی ورغے امام ورتوی چی رازا جماعتونو باندی گرزی نو ہر جماعت کی بڑام ناستے قرآن زدکی سپنگیرم ناستے جوانانم ناستی خجی کورنو کی قرآن نزدکی ولی خلقو تا پتا ولگی دا چی قرآن دمر قدر من کتاب دے چی بادشاہ دا اس پزے و تا زان و تڑلو زویم چی زما تقریر نه پس تالا صرف دا قرآن قدر معلوم شی ایچ غرز نور نلرم نه دا بنگلو جوڑا ولو والایم نه دا گاڑو آغستلو والایم پا دا غوٹو غوٹو گاڑو کشی گرزم دا دا خدای یو بانده دے اغیر تا اخلی چی کل آغا زور شی یا چی ٹیم پا کیو لگی بیار تا اوی چی بلدل کم واخلم زما زوی و تا کم یو شی او خی اغا واخلی بیا بیا بل خرچ کی دا دا بل چا دی زما ندی مقصد میں صرف دا دے چی دا قرآن قدر و پیشنے عزیزانو بیانونو دیر اورو خو رواج دے یو سپنگیری چرتا قرآن پا ترجمہ زدہ کڑے دے پا تقریر باندے چیویلوی چیر بس نن نپس بس یا وہی چیر خمولاو دیر خو دیر خو اگا گے دے گڑتو بڑتو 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 بس لانا خبر اتسم نشتا خیر تا تاو اکو بکو سرسندکو دا زمان تقریر نے زمارا بوائی پیغمبر توائی وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا اے دا چار سادی مسلمانان استاسو دی پرب باندی قسمی دی آیاتنو باندی لگ غورو کے قرآن د ختم ولو کتاب قرآن د تاویزنو کتاب قرآن د دمنو کتاب قرآن د پیسو گٹلو کتاب قرآن د کاروبار کتاب زما رب وی فلا یتدبرون القرآن زما رب وایا فلا یتدبرونا یتدبر د غائب سی غدا مراد تنا کفار دی اللہ فرمائیے لوگ مسلمان اس لیے نہیں ہوتے کہ یہ قرآن پر سوچتے نہیں یہود زکا نہ مسلمانی گی چپ قرآن غور نہ کئی عیسائیان زکن مسلمانی گی چھ پا قرآن غور نہ کئی ہندو زکن مسلمانی گی چھ پا قرآن غور نہ کئی مسلمانا دا ہر چا دو کفر وجہ دا پا قرآن غور نہ کول لگ غورو کا لگ کپڑے و چلاوا کا ماس پخین دی چھ مزیدار اچکلی ویالا لگ زور واچوا پا کپڑے باندے دا تمام دنیا کافر و تعالی وی افلا یتدبرون القرآن آیا دا خلق پا قرآن سوچ نکوی یعنی دا تمام و کائنات و دا کافران و دا کفر وجہ صدا پا قرآن سوچ نکوی لکھ ہوا ہے چیز پوشم چی پوش بے
دا تمام دنیا دا خلقو پا کفر باندے برقرار پاتے کے دل ہندو ہندو دے مسلمانی گینا شیعہ شیعہ دے مسلمانی گینا یہودی یہودی دے مسلمانی گینا عیسائی عیسائی دے مسلمانی گینا دہری دہری دے مسلمانی گینا اے سنی بس سنی وی خو مسلمانی گی دا ټول دنیا د نه مسلمانې دلو وجہ دا ټول دنیا د کفر وجہ څه شی ده په قرآن باندې غور نه کول مسلمان تا پہ غور کړی دی جواب خو لګ راکا تا پہ کړی دی نو بیا بلته ګوتې ولې وږ دی یاره هندوان ځکه نه مسلمانېږي چې په قرآن غور نه کوي تا پې کړی دی معلومېږي چې تم کېدی شي مسلمان نه وي پته تا نشته وای با په نوم سړی مسلمانېږي الکا ماته خان صاحب وایه وایه ماته خان صاحب وایه تیز وایه چې خلک یې واوري زه خان شوم په نوم سړی خان کېږي ماته ووایه چې نواب صاحب زه نواب شوم خپه نه شي زه به استاد ته وایم چې د دوو لسو کالو پیغلې صاحب ته پیغله کېږي په نوم څوک نه چیرې نه جوړېږي ما او تا نوم د مسلمان دی څه شی دی صرف نوم د مسلمان نور چې کم کارونه قرآن وایي چې دا د کافرو کار دی چې په قرآن غور نه کوي هغه کار ما او تا ټول نه مخکې کوو قرآن وایي چې هغوی ته زما احکام نه دي معلوم موږ ته نه دي معلوم الله فرمایي وإذا قرأت القرآن کلا چې ته قرآن لولې چې نعتونه لولې ټوله دنیا وایي چې واه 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 زندہ باد زندہ باد چې شعرونه وایې ټوله دنیا درته ولاړه وي کورونو کې خزم ولاړې وي یو نات نظم شروع کا او بیا د چندی اعلانو کا ګوره چې خزې ولې درته رالیږي که نا هر کتاب لولا خلقو به خوښوي وایي ډېر دینداره سړی دی یره جی ذکر کوي یره جی نفلونه کوي یره جی ختم وکه یره جی تراوی کوي یره جی صلات تسبیح باندے ولاړ دے یره جی د بخاری درس کوي یره جی د مشکات درس کوي یره جی د فقه درس کوي یره جی شامینا مسائل بیانای د ټولی دنیا بخوخوی لیکن واذا قرأت القرآن کلا دی چی قرآن ہوئے اللہ فرمائی جعلنا بینک و بین الذین لا یؤمنون بالآخرہ اللہ فرمائی چی کل دی قرآن خبر راغلا نت چی قرآن لولی او حق خلق چی دی چاپ و رزد قیامت باندی ایمان نشتا اللہ فرمائی ستاو دا اغوی پمینس کی حجاب مستورا ستاو دا غوی پا منز کے دیوال ودریگی بس بیا در سر تعلق نساتی پر ایدو مانا دا دا پرویزی شوی دے چی شوی دے دا پرویزی شوی خبر چی شوی دا خبر صرف چی شوی دا قرآن علا کٹولو خبر دا چی شوی دا قرآن والله والله نن سبا مسلمان تروٹ قرآن نا وقت دے تش کتاب دے تش کتاب دے صرف منزونه پکو چشے پکو اے ہڑے لتے پی بند لکڑی وے خوش ممبر نہ وے اللہ فرمائی وجعلنا علی قلوبہم اکنۃ ان یفقہوا قرآن سر دشمنی دا پروردگار عالم وہی قرآن کریم نے نفرت دے نو زکے تاو دا غپ مینس کی دیوال ادری گی بس بیا دن منی
یا رسول اللہ اسمع قالنا ٹھول رضی دا سی گڑے گا دا اور سروایا یا رسول اللہ اسمع قالنا یا حبیب اللہ انظر حالنا اننی فی بحر غم من مغرق خذ یدی ساحل لنا یا رجی ہو رکشے خدے رے غر کچے غر کی دا چا قرآن دے دا حدیث کی رہ گلی دی یہ سڑی ٹاپا جوڑ اکڑا ہو بلے درتا وہی ہوتا ہوتا خوشحال ہے وے وے مسلمانا سنا پویا لوشوے ہر چوک دے غلوی ہر چوک دے غلوی کپٹکی کی مولا راغلے دے تو اور پسے بین بین کہے کٹوپے کی مولا راغلے دے تے غلا والے کد دم پنوم راغلے دے تا کورتا نہ نائستے دے کد تاویز پنوم راغلے دے تا چھے والے رائستی دی مڑا مال آگا خرو خایا چھتے غلا والے نہیں واللہ ہندو چی راشی دا مولا پا جامع کی زمان مسلمان با پی غلی گی ولی تا سرستر گی دا قرآن نشتا سرستر گی نیلی دل نکی گی سمم بکمن عمیون فهم لا یرجعون مسلمانا حج تروانی پاسپورٹ تے ندے جوڑ اوئی چیز زمان توکل پا خودے وفي آذانهم وقرا لك بان كسو بجي ہوئی چاو دے سننی غلی غلی پاسے او دے سنن کوئے اللہ جل جلاله فرمائی وفي آذان وحده ولو على ادبارهم نفورا وی ہر مسئلہ چکے پخن کو بڑی رکھ لگی او چکر دا اللہ یو والے بیانوی نو خلق بدر نتختی دا اللہ یو والی کی چی شہر ازی دا اللہ پو یو والی کی بوائی چا اولیاء چا نشی کوئے بزرگان چا نشی کوئے تعویزون چا نشی کوئے ملایان چا نشی کوئے افسران چا نشی کوئے جادوگران چا نشی کوئے خرچول بھرگر کھوڑی نمانی یہ نا ٹپو سا کا کھوڑی وے دا خکول خجی بٹھولی دا کھوڑگرو وے کہ جادو دا سی دنیا ورانا ولی شوے پاکستان او د هندستان کربونو روپے پا بجٹونو او پا اسلحو پا جازونو پا ٹینکونو لگی پاکستان والا دی یو جادوگر و ساتی چی پا مودی باندے جادو کی چی مودی ملے وانے شی ارمی چیف ملے وانے شی سرد اسلح پاکستان تراشی و تسلیم شی ولی نکے چی چل دے جادی جادی ما باندے سہر شوے تو پلانکی جادوگر ٹول مسلمان وهمی کڑل اے دے قرآن نہ چھ لری کے گی دکا سی شے بوے دے قرآن نہ چھ سمرہ لری کے گی دکا سی بخلق مزیدر باندی کئی کتوائی چھنا نبائی کئی ستا دے پرب باندی قسمی چھٹا پٹا گیر کلکا پا دے چار صدقے و کٹاونی سا ور باندی ولی کا چھے ہر قسم تعویزات مجرب تعویزات آو اچھوار توی زمہ دارے سارا گارنٹی کے ساتھ تو وہ گورا جی چوب رکھا دی دی مسلمانو درزی بیا وہ تو وڑا کونی کمرہ مولا گوا کتال اخپلا مورو نیا در نرغلا دی سڑی بزوے نیم خلق مخپٹ ساتا اخپلا کور والا بدیم در روان ای چی خوان تا میں ہونا وائی خود ایت سخت تاویز میں پکار دے دا کم زی تا رسیدلے دا چار سوالے دا دا دی قرآن نپل رکی دو رسیدلے و دا غمولیانو رسوالے قوم کا ورک دے دے مولا دلا سا ورک دے کہ حق خبر مولا کئی خو باطل مولا کئی مولا دے زی تا خبر رسولے دا چی خلقوی چالا پا دا جادو شوید حالا پا دا سیورا دا حالا پا دا پلانیش حالا پا دا پیریان ناستی تاست ما زرزل پا بیان کیویلی دی چا باندی چی سخت نا سخت پیریان وی چی بالکل دا تمامی دنیا کی سو کلاج نشی کوئے رازا ما سر رابطہ کوا زدل یو ڈاکٹر خائم اب تعالی دا وی در کئی کا پتان با نن پس دی قرآن باندی عظم ہو کے چھے نن پس بیزدہ کوئے کوشش بکوئے مولاتا بکینے اور چانا بیزدہ کوئے ترجمز دا کوئے و نبتا ویزو نرازی و کدا وہمیوی نو کتیز حوام تیر شیر پا ما چا چکڑی وعدہ دا اللہم صلی علی محمد و علی محمد کما صلی